د ځینو خلکو لپاره د ډونالد ټرمپ غونډو کې ګډون لکه کلیسا ته تګ وی. زما لپاره په عیسی باور ډیر مهم دی. یو زه پوهیږم چې دلته یو مشر ډونالد ټرمپ شته چې د مخه ولسمشر و. ټرمپ خپله کاري دوره کې خورا ښه کارونه ترسره کړي دي. هغه به بیرته راځي او دا ارزښتونه به بیرته راژوندي کوي. زمونږ په هیواد او خپله کاري ساحه کې به مذهبي باورونه راولي. خدای شته او مونږ ګوري. د انجیل مقدس کتاب په اړه د پخواني ولسمشر څرګندونې د دې مذهب په پیروانو او نورو محافظه‌کارو عیسویانو ښه لګي. مونږ به عیسویان په خپلو ښوونځیو، حکومت او پوځ کې خوندي وساتو. خدای ټوپک او ټرمپ ښایي دا د تیرو دوه یا دریو کلونو راهیسې زما یو له خورا پلورل شویو کمیسونو څخه وي. مګر ټرمپ د معمولي محافظه‌کارو عیسویانو سره ډیر توپیر لري. پخوانی ولسمشر دوه ځله طلاق شوی. هغه د جعلکاري په تور او د لوڅو فلم ستوري ته د پیسو ورکولو په تور چې ادعا کیږي ورسره جنسي اړیکه درلوده محاکمه کیږي. ځینې شنونکي وایي چې ټرمپ د محکمې د دې قضیې په کارولو هڅه کوي ځان له پیغمبر عیسی سره پرتله کړي، کوم چې عیسویان باور لري چې هغه د نړۍ د ګناه لپاره له منځه ولاړ. خدای ټوپک او ترامپ ښایي دا د تیرو دوه یا دریو کلونو راهیسې زما یو له خورا پلورل شویو کمیسونو څخه وي. د اسوشیټډ پرس د یوې نظر پوښتنې له مخې په تیرو ولسمشریزو ټاکنو کې له لسو سپین پوستو عیسویانو څخه اتو یې ټرمپ ته رایه ورکړې وه. سکال د پیو څیړنیز مرکز سروې ښودلې چې تور پوستان بیا جو بایدن ته ترجیح ورکوي. ولسمشر جو بایدن هم هر شنبه یا یک شنبه که واشنگتن کې وي او یا خپل ایالت دلاور کې وي کلیسا ته تګ نه هیروي او همدا هغه د خپلو ملاتړو سره نږدې کوي. ترامپ حقیقت کې دا ژبه په دې وروستیو کې ډېره کاروي. موږ هغه په دې ویلو لیدلی چې وایي زه ستاسو لپاره تورن شوی یم. په ټوله کې بایدن په دودیز ډول خپل باور پر مخ بیایي، په داسې حال کې چې ترامپ ادعا کوي چې خدای د هغه په ژوند کې حضور لري. د امریکا غږ خبریاله کارولین پرسوتی راپور، ګالیا رانا نورستانی، د امریکا غږ، واشنگتن.